نو يو يمني ما تيويله والله أن زيكم كزي الصحابة أمر أخوان راكي من دريم القري ولوي والله أن زيكم كزي الصحابة لي لباس ما بحرم كده سخوان كي لك صحابة كرزي دوغي لباس ده دلتا چه ناس أو ترطولنا مهم خبر علماء ورنو دا دير مهم ده چه من دزوان نسل كخزي وي كنران وي فذهن كي داو ورواچو چه دا اسلام دا دين طول مبنى عليه دا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سر مين ده من در رسول الله صلى الله عليه وسلم سر دا نيلت مين پیدا کو بيد مسلمان اگر شجاعت و حماست پزڑ کی پیدا کیگی دا تر کولونا دی اسلام لوی غذا یو مسلمان چی و لوی مرتبی ترسی مسلمان کامل سرائی گرزیگی دا اغیدی پار تر کولونا خ غذا دا محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم سر مین پیدا کی دل دی ننک فکر وکی اسان بیوائم دو تعلیمی مراکز دی نمونه نه یادوام دو تعلیمی مراکز دی باندی راو بسی جامعه تا نن درست پاریغین سی دی الحمدلله وعف اللحا وحف سواری لباسی زی روزا کی مزی الحرام تا پاس راو ختم ماخستان پا جمع باندی نو یو یمنیو ما تیویلی والله ان زیکم کزی الصحابه امر اخوان راکی من دريم القري ولوي والله أن زيكم كزي الصحابة لي لباس ما بحرم كده سخوان كي لك صحابة كرزي دي وغي لباس ده دلتا چه ناس خلق دي ده چه ازدرا نكوم ده چه باحترامي نكوم ناس خلق طول گيري لري كم لباس چه رسول الله پا زمانك يوغو يو بل تعليمي مركز نم خلق را پاريغي گي عم جامعي تخبر پاريغ رازي التا در رسول الله د محبت خبر لري زیات نه کیږي التا خولي چې په سر کیږي د اکسفورد نه خراولن کیږي د څومره نوې مسلمانانو علماو د مونږ یو لوی مسولیت ته افغانستان کې چې د مونږ یو علمي ادارې یو څوک پاریږي هغه خولي په سر کیږي چې هغه د امریکې په اکسفورد پوهنتون کې دې ته قبعه خولي وای علامه ابن علي مالکی یو عالم تیر سوی د سل کاله مخکې یو فتوا تیر غوښتل سوې چې دغه خولۍ د قبعه خولۍ په سر کول څنګه دي علما دي وګوري هدیه الحیارا فی لبس قلنسوة النصارا علما دي وګوري زه یې حکم نه کوم د الله په خاطر باندې علماو دمو مسؤلیت ته راځئ ټولو علمي اداراتو ته هر د اجتماع ټولنې ته خلقه تد رسول الله صلى الله عليه وسلم من محبت تزلون كرواتو لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين رواه البخاري وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بل خبر دار علماء مشران دار مهم مسألة ده شكم علمي خلق دي بعلمي خلق بدي اعتماد جرول چ اسلام یو ټول شمول دین ده اسلام یو داسې متمدن دین ده چې ټول ابعاد لري علما ورونو زه به یو لنډ مثال وایم